عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم بلغري شيء طولاري كيني هل تلار شيء كيني بارام ببعين موري هل تلار شيء هل أكم شدلت ولاري كيني تاخد بعين دوري دو طريقة لنا دین چی سڑے اوری ماغا کی سکینت اطمینان خشوع رازی تو دلتا ولاری دا کو ما تس طریقہ سی نہ کہے کینی او دا موبائل بن لکھے بیان واری دا میلم خلق خبر اوری دا موبائل بن لکھے او زما بیان ووري او دا بیان تاسو ته په هر ځای کې ملایږي عجیب ده ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دع الله سبحانه وتعالى ففضل او داغ پر رحم او کرم سرا من اللہ رب العزت یو بلت مخامخ کرو او مالا ید بیان توفیق را کو تاسو تے داوریدو توفیق دار کو او دا مؤمن یو شان دا بیان شوی دا قرآن کریم کی الذین استمعون القول فيتبعون احسنه مؤمنان خبر اوري نو ده خبر ده اوريدو آدابي چه سره فارام ناسي بسكون سره كدين ازدك والغاري فولارا باندي او غوغا جولون فدي سرسو ومسلمت ليه او ناغ سره بمسلا باندي پوليگي جاغا تصويران وغلیوغار ولراغلی دا خبر یاد کړ زکه زملګرو ته ویم چې کم سړی د درس په دوران کې موبایل نیولی دا زه نه منم چې د دې خبرو ته توجه ده د ده پوره توجه دې خبرې ته ده لکه څنګه چې دلته دا باز دي د دوی پوره توجه دې خبرې ته ده چې زما په دې موبایل کې ویډیو ریکارډ شي فقط نه د دې سره کار شوي چې د عالم ماته څه نصیحت کوي څه نه کوي دې ماته څه وایي څه نه وایي نو د اوریدو یو ادب دا دی چې سړی په ښه طریقې سره خبرې ته غوږ کېږي او د دومره لرې نه زما راتله تاسو ته نصیحت کول دا غټه خبره ده او دا وړه خبره ده چې تاسو ګډو زما نه وکړي زما ویډیوګانې درسونه بیانونه الحمدلله دا په انټرنیټ کې ځای په ځای ملاویږي او سحر ماښام یې ګورئ دکه ویډیو ده نو دومره لرې نه راتله استقبال سړی بیا د نصیحت دیسې کوي چې هغه په غور سره په سوچ سره او په تدبر سره واوري الله رب العزت دا موقع ما نه راکړه دې ملک ته راتله دې پاکستان ته تقریبا سره پاسه درې کاله بعد او دا د الله لوی رحم دی چې انسان له دومره ژوند ورکړي چې دی پکې بیا دا الله در زاد پاره دی و مسلمان سره ملاقات وکي هم دغه د ژوند خبره به وکړو او یو څو قیمتي نصیحتونه به درته وکړم د الله په توفیق سره دا خبره یې ده کوي یو دروازه ده او ډېره عجیبه دروازه ده یو دومره پراخه دروازه ده یو دومره کولاو دروازه ده یو داسې ناشنا دروازه ده چې په هغې باندې په اربونو کربونو
انسانان او بيريان او ناشنا ناشنا مخلوقات ورننا وتي دي او بيتي وتلي دي هر سليتي ورزي بيتي روزي او ادم عليه السلام نوالا دا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم قولي انبياء بهم ورننا وتي دي دي سي دروازة چه باقي باني فقيران غريبانان مالداران پاگی بندی زورور پاگی بندی کمزور خلق کمزوری خلق زنانا نارینا امتنا دا پیورن نواتی دی او بیاتی واتی دی نیو سڑے بوی چی دا سعجی با دروازه دا دقا دروازه چرت تنگ شوی ندا نبا دی چی خلق پیدا شوی دی دیر نبا دی چی خلق مرا شوی دی دیر ندا پا غمون سر تنگیگی ندا پا خوشالو سر تنگیگی یا لندیگی دا دروازه دا کولاو دا آغا وقت پوری چی سو پوری قیامت نی را گلے او سو پوری اللہ دا دنیا نی ختم کری دا دروازه چی دا کم ببارکی زا خبر کوما دی دروازی توی رکیگی دا دنیا جون دا جون دا دنیا دا یو دروازه ده په دې باندې ورننوتل دي او بیا د دې نوتل دي داسې نشي کیدی چې ته پې ورننوځې او بیا پکې ته د همیشه دپاره پاتې شي لازم به ورننوځې او بیا به ته وځې او دا د دنیا یو رواج دی یوه طریقه ده چې دا د قیامت پورې دقه شان روانه ده ورځې تیریږي هفتې تیریږي میاشتی تیریگی کلون روان دی او دغشن دنیا روانه دی در نیجری وقت که من یو کال پورا تیر کو هجری کال چه اگه سوار لسوا سلور سلو اختم کال اگه کال من پورا رخصت کو اگه کال زمون نه پول لار پورا کال در دول سو میاشتو سره یو کال زمان ده عمر نکم شده ده او ده سوچ خبره ده چه اغا شپی ده تیرشیوی کال ده بیا نرازی اغا ورزی ده اغا کال ده بیا نرازی اغا افتی اغا میاشتی اغا جمع اغا ووری اغا خوشحالیانی اغا غمونا اغا ساگانی چه من اغستی دی اغا ده زرد درزیده اغا سکندونا اغا منتونا اغا گنتی ایس روم واپس نرازی او دقشان دنیا دا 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 چا دا پار نو ادریگی ندا چا تا انتظار کر انسان چی دا کم وقت نا پیدا شوی دی او دا مور دا خیرتی نروزی نو دی پی اولار باندی روان دی او دا اللہ طرفت پا سفر باندی دی اغا سفرم پا دی طریقی سر دی دا ورزو پا شکل کی دا میاشتو پا شکل کی دا ابتو پا شکل کی او دا کمونو پا شکل کی نو دا پرون ننن من دا اللہ طرف تا دیر نجدی شویو او دا تیر شیوی کالنا پا دی کال کی من اللہ تا دیر نجدی شویو او دا رشان دا تیر شیوی میاشتینا پا دی میاشتی کی من اللہ تا دیر نجدی شویو با اعتبار دا سفر کولو بعض مبارکیانی ورکی خوشحال دی یو کال تیر شو و دا سوچ خبر دا چی یو کال تیر شو او ماو تا بکی سوچ و فکر و نکو ازا با یو سو خبری و کما چا اگه دا دی کال سر تعلق ساتی او بایی که دا پولو دا پارا اول زما دا پارا او بیا ستاسو دا پارا عبرتونا او نصیحتونا دی دا شپیو رزی دا گوری خزانی دی دا اعمالو لکه سنگ چی او سڑی خپلی پیسی پا خزانه کی پا سندر کی تالکی او پاگی کی سنبالی نو زمان دا اعمال دا دی دا پارا دا شپی و رزی گوره خزانی دی سنگ خزانی دی پا دی که ساتلی کی یعنی چی او رز تیر شوا دی که چی سشیوی دی دا نوٹ شو دا ولی کلیشو شپ تیر شوا دی که چی سدی دا نوٹ کلیشو دا ولی کلیشو او دغشان دا ترتیب روان دی
جون دی چې دی هغه پکې مړ شي، ځوان پکې بوډای شي، او نوی پکې زوړ شي، او ټول د الله طرف ته روان دي. یو کال زموږ د ژوند نه لاړ، پوره یو کال. او رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې دا خبره کړې ده: كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها او موبقها. رسول صلى الله عليه وسلم وي هر سحر او هر ورز هر انسان چې کله روزي نو دی خپل ځان بیه کوي، یا یې د اور نه ازادۍ او یا یې هلاک کوي. دغه شان دا کال چې تیر شو په دې کې چا ځان د اور نه به ازاد کړی او چا به ځان هلاک کړی، والعياذ بالله. الله دې موږ د دغې نه وساتي. د ټولو نه اولنۍ خبره هغه ده، د شپې او د ورځو دا تیرېده په دې کې د عبرت او د سوچ او د فکر او د تدبر ضرورت دی. سورة النور کې الله رب العزت دا خبره کړې ده، او قرآن کریم دا د تدبر د سوچ او د فکر کتاب دی. دا صرف د دې کتاب نه دی چې د دې به فقط تلاوت کېږي ظاهري او نور په دې کې سوچ نه، او دا نه صرف کتاب د ښکلولو دی، او دا نه صرف کتاب په المارو کې دی خودو دی، دا کتاب د عمل د پاره الله را لېږلی دی، دا کتاب الله د سوچ او د فکر د پاره را لېږلی دی. قرآن کریم کې په سورة النور کې الله رب العزت دا خبره کړې ده: بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. يقلب الله الليل والنهار، يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. اللوي وزد أشبي أو رزي أعلم أو رعلم، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. فديكي دا عقل دا خواندانو دا پارا، فديكي دا سوچ دا خواندانو دا پارا، فديكي دا فكر دا خواندانو دا پارا اللوي عبرت بروتي، ودا خلقو دا پارا چه سوچ أو فكر بكي كي. سبحان الله، يعني يو كال زمون دا جوننا كم شو پدي يو كال كي سمر غبونا بمنغرانو، په دې یو کال کې څومره خوشحالیانې راغلې، په دې یو کال کې څومره ماشومانان یتیمانان شو، څومره زنانه د هغوی خاوندان مړه شو، او څومره نارینه د هغوی ښځې پکې مړې شوې، څومره خلک بیماران شو، او څومره بیماران پکې روغ شو، او څومره روغ رمټ پکې خاورو ته کوز کړی شو. یو کور کې به خوشحالي وینې چې ماشوم پیدا شوی دی، خوا کې بل کور کې لاسنیوه کېږي ځکه چې یو کس پکې مړ شوی دی. او دغه شان دا خوشحالیانې او غمونه او سختې او راحتې او دا هر څه تیرېدو راتیرېدو باندې دې ته چې سوچ وکړې که نه دې کال ته، دا تا ته یو اوچته فایده درکوي، او هغه ده چې په دې دنیا باندې اعتماد مه کوه. حقیقت دنیا دا دی لکه سم چې دا کال ختم شو، دغه شان دا دنیا ختمېدو والا ده، او دا دنیا روانه ده د فنا طرف ته. هر څه چې ته په دې خپلو سترګو باندې ویني، او هر څه چې ته په دې خپلو غوږونو باندې اوري، د دې ټولو انتها هغه په دې باندې ده چې دا به فنا کېږي او دا به ختمېږي. الله رب العزت په سورة یونس کې د دنیا یو ناشنا مثال بیان کړی دی، او هغه په توجه سره واوري. الله رب العزت وی: انما مثل الحياة الدنيا كما إن انزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام. الناوي مثال د ژوند دنیوي هغه دا دی لکه اوبه چې د اسمان نه راوري، او بیا په دې سره ګیا د ځمکې راوخیږي، هغه چې د هغې نه انسانانو فایده اخلي،
او داغينا ساوينو فايداني حتى اذا اخذت الارض زخرفها ترديج لازمك السمك يستيشي او دوليشي وزينت وظن اهلها انهم قادرون عليها او دزمك دا مالك او دا فصل دا مالك دي بخش عليك تي بس فصل رورسيدو زمك تكش نشوى ميورالا او صفوة خشالي اللوي اتاها امرنا ليلا او نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس اللوي دي كيف يسأل زمارش ناغ فصل وغسيتي لي اغور اللار طول دي زمكي سرليوكي كأن لم تغن بالأمس لك فرون تي دا فصل دا سرونا الله يدي ختمكي دقشان دا دنيا دا تي كلا الله ختمك را ندي سبا ختمشي لك دا سر تي دا دنيا ونا والله مكي سوري كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون الله يتقشان وازيها بيانوما زدا آياتنا أو دا خبري دا آغا تا دا پارا تي أغوي سوچ كي او فكر كي دا الله پا آياتنوك موتا تا الله يوم مقرى كرا يوم بل كال يوم نوي كال زموستا پا جون كي شروش او حديث كي دا رزي دا رسول صلى الله عليه وسلم يو كستا قوسكو يا رسول الله اي الناس خير ودي خلقو كي بهترين خلق او غور خلق كم يودي نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتري من طال عمره وحسن عمله دا چاچي عمر اوغتشي او عملي خيستشي دا دير بهترين انسان دي چي عمر اوغدي او عملي خيستي دا دير بار اوغت جون غختا دا دا مسلمان شان دي چي يعني مالا اوغت جون راكا وسرد خيستا عملا ولي ودي سي دعا غواري ولي تدا اوغت عمر سرا خيستا عمل غواري زكا چي مخي دي حديث كي دا دي بياوت دي كسوي فأي الناس شر نأيد الله رسولا فدي خلقك بدبخت سوك دي ومن طال عمره وساء عمله لچاچ عمر وبدي أو بد عملي ندا بدي خلقك بدترين إنسان دي لچا عمر وبدي أو عملي بدي آغا عمل كي جاغد الشريعة خلافي الله چه دا عمر من لراكو نو دا غنیمت وګڼي او دا یو فایده وګڼي ډېر ملګري رونا خویندې تېر شوي پیر چې زه راغلی وم او د نن نه سره پاسه درې کاله مخکې ډېر ملګري ډېر مشران علما هغه دلته وو نن هغوی د خاورو لاندې پراته دي او موږ ژوندي وو نو دا زموږ دپاره غنیمت دی چې الله ربالعزت موږ له دا موقع را کرده دا خدا موقع بار بار نمیلوی زکر سنگ چی من تا دا موقع ملاو شوا او یو کال پورا تیر شو نو درشان پا دی قبرون کی چی پراتی دی پا دوی باندی هم دا قشان سو سو کلون تیر شوی دی او اگویم پا دی سوچ کیو چی یو بل کال با تیر شی بیا با بل تیر شی او بیا با بل تیری گی او بل با تیری گی او من بلا یو نو دا قشان پا دی سوچ کی منگ هم پراتیو اوی پا کلارو منگ با همزو اوی نپاتی کیدو منگ هم نیشو پاتی کیدی او دا دا اللہ رب العزت فیصله دا او جون دا دنیا دا سامان دا وقتی طور لکسن چی اللہ سبحانه و تعالی پا قرآن کی دا خبر ذکر کری دا إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار اللوي وجن دنيوي دا سامان دا فايدي دي متاع لك وقت كوري تفايدا غستيكيجي وإن الآخرة هي دار القرار دا آخرت دا جون چی دے دا دا ہمیشہ جون دے او پاتی کی دن کے جون دے اللہ دی زمان آگا جون او دا دنیا اللہ دی دوانا خیستا کی
او الله قران ببرزي كوي سوره العنكبوت كي وما هذه الحياه الدنيا الا لهو ولعب وان الدار الاخره لهي الحيوان لو كانوا يعلمون النووي ندي الى جن دنيوي مگر اسی پالتو مشغلہ دا ولوبی دی و ان الدار الاخره لهي الحيوان او جون دا دنیا جون عفوا او جون دا اخرت دا پاتی کی دن کے جون دے ہمیشہ دا پار جون دے حدیث کے رازی علماء کرام ناستی مشہور حدیث تے بسی مسلم کی لجابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما و رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دا مدینی یو بازار باندی تیر شو او دی بازار یا دا بازار پا دی کوسه کی غارو تا خلق ولانو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیو ساروی باندی تیر شو دا بیزی پیو بچی یا دا گرد او دا گرد غربون پریکلیشی بیو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگا دا دی غوگن وریو ویتاسو کی کم سڑے دا پخی چی دا پا درہم باندی پیور پی باندی والی ابو تی یا رسول اللہ ما نحب انہو لنا بشیئن وما نصنع به پا دی باندی و منگ سکو او پا دی باندی با منگا دا خو منگ اسی نال یو خو مردار دے بل دا چی خو گنے پریکنے شیوی دی نو پا دی باندی منگ سکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم وطلی می سوم رچی دا سارویتا سو تسپک تے کنن دا دین زیادت دا دنیا دا اللہ پا نظر کی سپکا دا او زکا حدیث کی رازی امام ترمیدی رحمه اللہ راولے دے دا سہل ابن سعد السعیدی رضی اللہ عنہ روایت تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی کد دی دنیا دا اللہ پا نیز دا ماشی دا وزر امر قدر وی کنن انو دا دی دنیا نوے کافر لیو او بنے ور کرے او زکر شاعر سفے سفہ برکڑی دا اننا فی هذه الدنیا دویوف منگ پا دی دنیا کی چی دے ملمانی منگ پا دی دنیا کی دا ملمانو جون تیرو ہمیشہ دا پارنی ورا گئی اباس خلق چی تو تروگر او دا دا آدم دا بچو دا پولو دا صفت تے جو تو گو رڈی راجی بھئی دیسی جون تیرے تبہ جدے وہ چر تمرین او چی مر شدی سی ورک شدی تبہ جدے چر تری دنیا تو جون تیر کرے نیز دیسی عجیب دی او سکے یو بل شاعر دا خبر کرے دا دی پسی چی دا من چیو کنا من دا اللہ امانتیو پدی دنیا کی نوئی وَلَا بُدَّ يَوْمًا أَن تُرَدَّ الْوَدَائِعُ وَمَا الْمَالُ وَالْأَهْلُونَ إِلَّا وَدَائِعُ دا زمان سر چی دا کم مال دے او دا بچی دی او دا خپلوان دی او دا زمکی دی دا ہر سا امانتون دی او لازم بیورز دا امانتون واپسکے او پل زیت بے ورسے دا من سر چی سر دی دا وقتی طور دی پا دی باندی دو ککی دن دی پکار رازی چی دا خپل زان سر حسابو کو دا چی کال تیر شو پا دی کی من سکڑی دی او پا دی کی من سر ندی کری اب دے کم مسلمان سرچی دا سوچی روزانہ ہفتے کی پمیاش کی پکال کی دے دزان سر حساب کتاب کی حساب کتاب دے پیسو غنوے ما دے دنیا غنوے حساب کتاب دے دینداری اللہ تا دے نجدے کی دو اللہ ندہری کی دو دا اللہ دا رازی کولو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا تابیداری کولو چی زبا کی مخ کی تنیم او کزن شاعت تنیم رازی چی دا زان سرا کینو او مکسوچو او زکر دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ مشہور وینا دا او اکثر مسلمانانو او ریدر دا او دیرو تبکی آدم دا اغبا دا خبر کولا حاسبو انفسکم قبل ان تحاسبو وزنوها قبل ان توزنو تخبر زان سر حساب کتابو کی مفکد دین چی اللہ دا سر حساب کتابو کی
او خپل اعمال وتلی مفکی د دینه چې الله یې وتلی کچرت موت کینه سګره او د ځان سره حساب کتاب وکړو نو د قیامت پر ورځ به د حساب کتاب موږ ته آسان شي او کچرت موږ د خپل اعمال وتلل نو د قیامت پر ورځ به راته په تله کې د اعمالو د تلل دا به راته الله رب العزت آسان کړي ولې ځکه چې زموږ به د خپل اعمالو سره سوچ او فکر وي او ځکه میمون ابن مهران رحمه الله غبدا خبرك ولا ولا يكون الرجل تقيا حتى يكون لنفسه أشد محاسبة من الشريك لشريكه وحتى يعلم من أين ملبسه ومطعمه ومشربه وإذا آغوا بوري دي خبري تقول كيري دا آغوا بوري يو سري تقوى دار بوري نشي جوني دي چي سو بوري دي دخبل زان سرا دا هغه حساب نه زیات حسابونه کی کم حساب چې یو شریک د شریک سره کوي یا یو پارتنر د پارتنر سره کوي لکه دوه کسان دي د هغوی تجارت دی شریک دوی د یو بل سره څومره سخت حساب کتاب کوي د دې نه زیات سخت حساب به تل د خپل نفس سره کوي نو دې به ته تپوس کی چې اين ملبسه ومن اين ملبسه ومطعمه ومشربه زما دا جوړه جامه دا د کوم ځای نه راځي زما دا خوراک د دې څه طریقه کار دی زما دا لباس زما دا څښاک زما دا عبادت زما دا بچی په کوم لار روان دي زما دا مور پلار په کوم لار روان دي زما دا ښځه په کومه لار روانه ده زما دا ملګري په کومه لار روان دي زه په خپله په کوم لار روان یم الله به زما نه راضي او که ناراضه به وي تا د الله په لار کې مال لګولی دی او که نه دی لګولی ته د منځونو سره څنګه یې ته په عقیده د توحید کې څنګه یې په شرک کې خونه یې اخته په بدعت کې خونه یې اخته دغه شان د رسول صلی الله علیه وسلم په تابعداري کې څنګه د رسول صلی الله علیه وسلم په تابعداري کې څه کمی خو دننه نه کیږي څه کوتاهي خو دننه نه کیږي دغه شان تا د الله د دین علم څومره زده کړی دی تا د علماو په مجلس کې څومره کینی تا د رسولو له څومره ځي تا بیانونو له څومره ځي تا د دین خدمت څومره کړی دی تا د مور پلار څومره خدمت کړی دی تا د مسلمانانو څومره خدمت کړی دی تا د معاشري او د قوم څومره خدمت کړی دی دې ټولو خبرو ته محاسبه النفس ویل کیږي د خپل ځان سره حساب کتاب کول او ځکه امام حسن بصري رحمه الله دا غیر ناشنا قول دی هغه دا وایي ان العبد لا يزال بخير ما كان له واعظ من نفسه بنده دا هغه وخت پوري په خیر دی او بنده دا هغه وخت پوري کامیاب دی چې سو پوري د نفس نه دی او د زمیر دی دته نصیحت کوي او دی یری او دی مجبور کوي دی ته چې دی حساب کتاب وکړي دا هغه وخت کوم سره کامیاب دی چې ستا دا زمیر تا ملامت کوي ستا دا نفس تا ملامت کوي ته سلیش گنتی ما اوتا دا ورزی تیری او دغه شان لار شو او خب بیغمه دا تنائی که سملو کمبر بزار روارو چر دا تا سوچ کرده دی چی دا سلیش گنتی جی تیری شوی تا سکری دا اللہ دا پارا او زکا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ دا خبر کول او سن اشنا خلق وابوی و اما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه اجري ولم يزد فيه عملي عبد الله بن مسعود وي وما چرتا په یو شي په سیدمر افسوس نه وکړي لکه سمره چې په دې خبره مې افسوس کړي دي چې د یو ورځې نور ډوب شي زما عمر پکې کم شي او عمل مې زیات نه شي په دې خبره پوه شوي کړي نور ډوب شو او عمل زیات نه شو او سبحان الله د دې د تقوا ته وګوره یعنی د یوې ورځې نور ډوبېږي د عبدالله بن مسعود سره غم دی چې زما خو عمر کم شو عمل زیاد شو او کنه او زمون د ژوند نه پوره کال تیر شو پوره کال کې سو پیرې نور ډوب شوی دی
سوسو بيريش پراغري دا وتلي دا يو كال زما استاد جون نرا من پكي سا ترقي کري دا كمان شاعت تلي وبا دين كي كترقي دي کري نو مباركي دل درکو كتقوى دي زيادة شوي نو دا خوشالي خبره دا كدينداري دي زيادة شوي نو اندقشان پا دي لارباني مضبوطو سا او كا بي ديني دا بكي راغري او دینداری دی کمن شوی او یا پا اکا زرل آربان دیئی دا سر دی پا دین کی سترقی نی کری نو دا گوری دا سوچ و دا فکر خبرت زبا تاسو تیو قصه بیان کما دا سلف صالحینو دا زمانی دیو کس بعضو علمو دا پا کتابونو کی بیان کری دا چی دا سلفو پا زمانی کی یو رز یو کس زان سرکی ناستو حساب کتابی شروع مدد اخبر جن حسابی شروع کن اگد شپیتو کالو دا جنی چه اخبر شمار کن اگد شپیتو کالو نو بیدا ورزی شمار اول شروع کن که شپیتو کالو که بسوی ورزی رزی نو اگر ورزی چه اگر شمار کنی نو اگر یویش نیم زرا ورزی شوی تقریبا یویش نیم زرا ورزی شوی نو چه اکروی یا ویلتا های حلاکت تی زمان پارا دی خبری توجه شد وی های حلاکت تی زمان پارا ولی حلاکت تی پس بندی وی القا الله بی واحد و عشرین الف ذو کچرت روزا نما یغبنا کری یوا دا بره بیر اوچت سرائی چی دو روزی تی صرف یونا فرمانی کی وی که صرف روز دانم ما یو گناه کری نو قیامت پا روز با اللہ تا مخامق کی دم ده یو اجزر گناه اونو سرا نو سم خیال ده چی کل ده ورزی پا لسگونو پا سوونو نا فرمانیانی ده اللہ کی کی او ده اللہ تا مخامق شی ده دی گناه اونو سرا نو سبو ایو اللہ تا مد او زکر فضیل ابن عیاد رحمه الله بارك رازي اغير رزد يسري سركينا سو نور تيريري كم اتت عليك اسو يسو قال عمر دي دي اغير تيش بيتو قال عمر دي زمان خاوي تيش بيتو قال نتن الله ترب تروان او نجدي دي جي تورسي نغكس نولي لإنا لله وإنا إليه راجعون من فضيل وتوي ويلي إنا لله وإنا إليه راجعون بتفسير لكوي ما نيدا دا زد الله بنديم الله تبوا بسكيهم زد الله بنديم الله تبوا بسكيهم أو دا خبر دا زرق وغبون وغور دير فايدة بدل ذلك زد الله بنديم وبسكيهم بالله تا نو يسوك چي بدي خبر پوهشو چي دير الله بندره نو دیو سر پا دی پوحشو چی دی با اللہ تا واپس کی گی نو چی پا دی پوحشو چی اللہ تا واپس کی گی نو پا دیو سر پوحشو چی دی با اللہ تا مخامخ کی گی او چی پا دی با دی پوحشو چی اللہ تا مخامخ کی گی نو پا دی با دی دی هم پوحشی چی دن بطا پوس کی گی او چی کل پا دی پوحشو چی دن بطا پوس کی گی نو بیا دی دن بطا پوس پار جواب تیار کی تا زمانگا طول ایمان لیچی منگ با اللہ تا مخامخ کیو اسی با نم مخامخ کیو خود سوال و جواب دا پارا مخامخ کیو زمانگا با سوال کی نو دکا کس متوی فضیل ابن عیاد رحمه اللہ تا نو یہ طریقہ سدا تما توی جواب تیار کا طریقہ سدا دا جواب تیار اول او دا طریقہ دا غیر تربنا را نقل شیر دی امت توزی توست بیانو او یاد ہے کہ دا زمان پورو دا سوال پزرے کی راگلے لچا دیر شکال عمر تیر شوئے لے لچا شل لچا سنویخ لچا پنزو چا شپیتا او یا اغم دا سوال کی چیزا خود اللہ ترب تروان یما او سوال بم کی خود طریقہ سا دا امو طریقہ اگا دا دا اگو تداوی وی طریقہ دا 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 باقی کم جون چی دی پاتی دے دا دیسی تیر کلک سنگ چنتا اللہ وی لیلی او بخی مدر تا آگا کوتا یعنی کمی چیلی کو تیرشی و جون کی کمی تھی دی طریقہ تا پا
روان جون کی اگر سو کچی دا سرط اللہ ویری ری اللہ بدر تماف کی اگر کوتا یعنی چی اگر تانا پتیر شیوی جون کی شیوی دی او بیو تدوی فَإِنَّكَ إِنْ أَسَأْتَا او کچر تتا پر روان جون کی ہون کوتا ہی اکڑا نو اللہ بدر اونی سی بما مضا و بما بقی تپوس بدن بیا اللہ دا تیر شیوی جون کی او دا کم جون چی پاتی رے دی بدنم اللہ رب العزت تپوس کی او ذکر یو شاعر ناشنا شاعری کری دا زب دی در شاعر دی شاعری یو سو کری اگتا سو تا بیان کم او سو چو فکر بکی کون او دا زمان نصیحت تا سو طولو تا دی شاعر وی فدای الصلاة فلقد عداك زمان وازهد فعمرك مر منه الأطيب شاعر البريد دا فدعي الصبا فلقد عداك زمانه فدعي الصبا فلقد عداك زمانه بريد دا ما شمتو بس دي جون ستاتير شيد وازهد فعمرك مر منه الأطيب نور دی دنیا کی بے رغبت شا بس تی اگر جون اکثر حصص تا تیرے شیوی دا زوانی دی لارا خائص دی لار ارزی دی لاری تو بیان پا آگا ما شمتوب کی او آگا ہی رس کی او پا آگا لانچ کی او پا آگا مندو کی نبی امر کی وی ذہب الشباب فما له من عودت وأتى المشيب فأين منه المهرب وإلى رزواني فما له من عودة رزواني قولي بيان رز أو قوي اختوك اسبين ولقيدو أو دادين قولي تيخت مشتي دع عنك ما قد كان في زمن الصبا واذكر ذنوبك وبكي آيام ذنبو پریدا آگا کارونا پریدا آگا نخری پیخی چی آگا لکوالی کی لکولی آگا ما شمتوب کی لکولی وذکر ذنوبک وابکیها یا مذنبو نخبل بناون رایات کا وجعل اناتا ہمیشہ دا پارا او خلق کوئی کہن وی قیامت پورا بسڑے ہو کے نہیں قیامت پورا بسڑے کمکن نہیں یو وقت یو دوران را گئے یو سڑے گڑ وڑو ما شمو زوان شو تنکی زوانی کی او پزام پورو نشو زخیر دے شل کال عمر تیر شو نو دبازو بگی دیرش تیر شو مسلویق او پنزور سو شپیت تیر شو او من بیام پورو نشو چیر دا زمن دا جن خنور ختم شو زمن دا زوانی لارا زمن خائص لار ہر سب ختمی دو دی او زمان مغیط دا دنیا پا کمی دو دا او دا اخبروان روان دی او بیا بکیم منسو چنک نو مغیط وی وَذْكُرْ مُنَاقَشَةَ الْحِسَابِ فَإِنَّهُ لَا بُدَّ يُحْصَى مَا جَنَيْتَ وَيُكْتَبُ یاد کا حساب کتاب چی کل بدا سر اللہ سوال او جواب کی مناقشہ بدا سر کی او دا یادك جلا بد يحصى ما جنيت ويكتب تاجي سكريدي او سيدي ليدي دا هر سري كريشيدي لم ينسه الملكان حين نسيته بل اثبتاه وانت لاهن تلعب تانك يرشيني كنا كتابة يرشيني زمانك سكريدي او زتا شتونو تريب که زمان ندای ارشیوی چی من با تیرشیوی کار کیسه کردی دی نو دو ملائک اللہ مقرر کردی چا ہوئی تا کراما کاتبینوی دی اللہ سبحانه وتعالی قرآن کی اوئی دا هر سد زن سر بکردی دی او سورة المجادلہ یا سورة المجادلہ اللہ رب العزت باقی کی دا خبر ذکر کردی چی زبد قیامت پا مرز دا انسانانو دا پیریانو دا اعمال و بدل بورکوم نسوال دا رازی چی دا دی دمر انسانانو او پیریانو دا اعمال تا بسن اللہ دی بدل ورکی دا او زمان نیرشیو دی کال مخی من سکری دی کال خناگر دا خبر میاش مخی قصاب تا مخی قصہ زمان نیر
نو الله وی احصاه الله ونسوه احصاه الله ونسوه الله دا هر څه شمار کړی دي او دې بندگان یې کړی دي که زما استاد یې شي کنه خو د الله رب العزت ته ګوره نه ګیري که زما استاد یې ګیري نو ګوره ملائکه خو لیکلي دي که زما استاد یې ګیري خو په عملنامه کې شتي او ځکه بیا شاعر مخکې وایي وغرور دنیا کالتي تسعى لها دار حقيقتها متاع يذهب او دا دنیا دوکه د دنیا او دا ته چې په دوکه کې پروت یو د هغې دپاره منډې وی که نه دار حقيقتها متاع يذهب د دې دنیا حقیقت داره چې دا د فایدې سامان دی د لږ وخته پورې او ختمېدو والی نو تبا لدار لا يدوم نعيمها ومشيدها عما قليل يخرب شاعر وي وآغا ويا السزيشو أو أغا السكوشو جا غم أغا أميشبا تكيدون كينري دا غير نعمت أغا ختميدون كينري أو زكا ما يو درس كدا خبر كريوا أو كيديشي تاسو أو يدريني أغا ما دا خبر كريوا چي دنيا نیمګړې ده دلیل پې داری چې دا نیمګړې ده چې د دې غم هم همیشه دی او د دې خوشحالي هم همیشه دی د دې غم همیشه دی د دې خوشحالي هم همیشه دی او دا دې کې زموږ دپاره نصیحت پروت دی د غم ځپلو دپاره د غریب او محتاج او فقیر دپاره د بیمار دپاره او په دې کې نصیحت دی د مالداره دپاره د روغ دپاره او دا هغه چا دپاره چې په خوشحالو او په نعمتونو کې دی د دنیا نعمت ګورې همیشه نه دی نو دوکه کېږه پېما چې څومره د الله په دین کې استعمالولی شي استعمال یې کړه او د دنیا غمونه ګورې همیشه نه دي دا ختمېدونکي دي نو ځکه خفه کېږه ډېر ما او دا کمې سختې چې دي او دا کم غمونه چې دي په دې مسلمان باندې دا هم ختمېدونکي دي نو په هغه دنیا باندې به څه یقین ساتي چی نه نعمتونه همیشه دی او نه سختی همیشه دی دنیا ختمیدون کی ده زما د زړه د کومي نه هغه تاسو ته نصیحت دی د یو ورور او د دې سرور چې زه الله ګواه کوم هغه عرش باندې چې کوم رب دی هغه ګواه کوم په دې خبره باندې چې زما د راتلو پاکستان ته دقه مقصدو چې زه دې خپل ورونو ته د خپل خواندو ته د الله او د الله د رسول خبره بیان کوم کیدی شي څوک پرې عمل وکړي کیدی شي څوک ګمراه نیلې لارې ته راشي او کیدی شي څوک اوده ورسره راپاسي او کیدی شي یو ګناهګار چېرته توبه وباسي او کیدی شي د الله نه لرې تللی الله ته راواپس شي ورب الکعبه په دې نیت باندې الحمدلله راغلی یم ځکه چې نور زما څه کار خو نه ودلته ملګرو دعوت راکو په کوټه بلوچستان کې پروګرام هلته بیان لرالم یاره ما چې دومره راغلی یم نو بیا د پېښور ملګري د هغوی خوا ته پکې چکر ولګو نو زما د زړه د کومې نه تاسو ته دا نصیحت دی چې د ځان سره کینئ لږ حساب کتاب وکئ توبه وباسئ الله ته واپس شئ رجوع وکئ الله ته د نن نه یو نوی ژوند شروع کئ داسې ژوند صفا جون چې هغه جون کې نافرمانیانی د الله نه دیسې جون چې پهغې کې حرام خوراک نه دیسې جون چې پهغې کې دوکې دړاکې نه دیسې جون چې پهغې کې د چا سره ظلم نه دیسې جون چې پهغې کې مونځ پرېښوده نه دیسې جون چې پهغې کې مسلمان تنګول نه دیسې جون چې پهغې کې د الله د احکاماتو ماتول نه دیسی جون چی پا غیر که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نافرمانی نی زما دا امید دی چی انشاءاللہ تاسو پون با سر زما دا نن نیو نوی جون شروع کوئی با کنا یو نوی جون توبا اللہ توبا سی او رب العالمین اغزاد تی اغزاد چی موتا
په دې خپل توبه باندې دومره نه خوشحالیږي څومره چې الله خوشحالیږي په دې باندې. او ما دا خبره په هغه تېر شوي بیان کې کړې، تاسو به اورېدلی چې الله زمون موږ له په عذاب راکولو باندې څه کوي. اورېدلی هم که نه اورېدلی، الله ته څه فایده چې موږ له عذاب راکوي؟ او الله ولې موږ تش جهنم ته بوځي؟ نه، الله غواړي چې موږ جنت ته لاړ شو، الله غواړي چې موږ توبه وباسو. او څه ناشنا رب دی، ما پرون نابرز ملګرو ته خبره کوله، یو ځای کې موږ ناسو ناسي د الله د نعمتونو باس راغی. ما زمون دي نافرمانیانو ته ګوره، د الله د نعمتونو ته ګوره. که د چا سره په دوکان کې په زر روپۍ باندې مزدوري کنه، او یو دوه منټه نیټ راغي، نو په دې خبرو به دې سورې کې او په مخه به درته وایي، تا دا چل وکړو، تا دغه چل وکړو، او د دغه زرو روپو نه به درم یو لس شل روپۍ درې دوه منټو کمی کې ځکه چې ته لیټ راغلی، او درکوي در پوره زر روپۍ. او خدمت ورته ته کې دولس او څوارلس او اتلس ګنټې تلیږي. او الله هغه ذات دی زمونږ دې نافرمانیانو ته وګوره، د هغه دې مهربانیانو ته وګوره، او بیا موږ راشي توبه وباسي. سورة المائدة تاسو به تلاوت کړئ، دا ډېر سورة المائدة دا شپږمه سپاره چې ختمیږي د آخرني مخ نه ده، مخکې چې کوم مخ دی په دغې کې دا ایتونه دي. ویل به وګورئ، الله رب العزت د نصارا وباس کړی دی، لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه، او بل ذكروا لقد كفر الذين قالوا ان الله هو، لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم. دي خلق كفر كره چې کم دا خبره کوي چې الله د دریو دریم دی، او چې کم دا وایي چې الله هم دغه الله مسیح عيسى عليه السلام دی والعياذ بالله. دي خلق كفر کړی او دا خط کفر دی، او څومره غټ کفر دی چې الله یې د دریو درېم کو، الله د پاره بچی ثابت کو، او چې بچی ثابتې نو معنا ده چې الله د پاره والعیاذ بالله بي بي ثابته کړې ده، د الله د پاره یو نسب ثابت کو. الله د آیتونو کې مخکې وایي افلا یتوبون الی الله، دا خلک توبه نه وباسي الله ته نه وباسي. هیڅ خبره ده چې رب العالمین دغه کافرانو ته وایي ښه وی دوی توبه نه وباسي، دوی نه وباسي کېږي الله ته چې الله یې وبخي. قال سورة البروج په هغې کې الله قصه بیان کړې ده د هغه ظالمانو چې هغه کندې کنستې وې او هغې ته خلک ورګزار کړي وو، سیزلي وو. الله هغه ټوله واقعه ذکر کړې ده. الله بيقول إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود. الله راني ولي سخت يا الله وزيتي راوني سمر وهي سمر راني سمر ومخت يا الله وجه الله بخونك هون كندي دعوت توبي تربتا چې زما د رانیونه مخکې مخکې توبه وباسي. دا راز دی په دې آیتونو کې چې دا آیت الله په هغې پسې راوړی دی. زما تاسو ټولو ته نصیحت دی چې توبه وباسئ، الله ته واپس شئ، او د علماو سره خپل ربط وتړئ. علماو سره یو تعلق قائم کړئ، د مدرسې سره، د جامعې سره، د دینی ادارو سره، چې آخر زما د رب څه وایي، زمونږ د پیغمبر څه وایي، د صحابه کرام څه وایي، د دین موږ ته څه وایي او څه نه وایي. څه نسب برخه د الله د دین د زده کولو دپاره وباسئ. روزانه که روزانه نه وي، په هفته کې دوه ورځې، درې ورځې، خو یو وخت وباسئ د الله د دین دپاره. خپله عقیده برابر کړئ، عقیده وپېژنئ. عقیده ګوره صرف دا نه ده چې یاره زه اهل سنت والجماعت کې یم، او الحمدلله زه اهل حدیث یم، او الحمدلله زه سلفي یم. نه، عقیده آغا عقیده و پیجنه چی کم قرآن و حدیث کرا گلیت بلی دیسی خودیر دعوه کی چی زا اهل سنت و جماعتی هم، او زا اهل حدیثی هم، او زا سلفی هم، او چی بیارایشی داغا پا عقیده کی غلطیانی دی، داغا پا منحج کی غلطیانی دی، داغا پا نظریه کی غلطیانی دی،
تعول او بيجنة زمان منهج سده زمان عقيدة سده زمان عقيدة الله ببارك سده زمان عقيدة پیغمبر ببارك سده زمان عقيدة صحاب الكرام ببارك سده زمان عقيدة الانبياء ببارك سده دا اوز دا محرم ياشته او بديك بكم بدعات وخرافات او زياتيك بكيجي او بدين كبا افراط او تفريط كيجي يو تربتا بعضو بعض صحابه كرام راني وليدي اگر كبا دعوه كم درو جندي آل بيت زمنگ دي او بل تربتا غنور وينا دا باقي صحابه كرام زمنگ دي دا طول بغلطه دي صحابه كرام باركي ازدك ادا خبرا چه صحابه كرام طول زمنگ دا بارا قدر من دي کاغه په اړې بیت کې دي او کاغه د هغوی نه بهر دي موږ د ټولو قدر کوو د ابوبکر صدیق رضی الله عنه روانه د آخرني کشر صحابي پورې د هغوی په پینځارو باندې چې کومه دوړه پرته ده موږ وایو د دې امت عام کس هغې ته نه رسي نه عقیده ایزده کوي ډېر کسان د دې قیسې نه خبر نه وي خو د هر آواز سره روان دي چې څوک کومه چغه وی دي او سره روان دي نتخبل منهج ازدكا عقيدة ازدكا خبل مسلكو بيجنا چه الله سويري ده الله پیغمبر سويري دي ده زمان تاسو تا گزره ده کمینا نصيحت ته او نو استره شما زکا چه نو سو رزونا پا سفر کیم او تاسو خو زمان بیانونا با انشاءاللہ پا مخاوری وزن پا سعودی کی روزانا زمان درس او بیانی پا مخا خبری او ری عمل پی کوئی خو صرف دلتنا تاسو تا مخامخ ودری ده دې د پاره چې د ډیرو ملګرو د خواهشو او مطالبه وه چې موږ تعویل مخامخ نو د هغوی لپاره راغلم بله خبره اکثر ملګري دا خبره کوي چې موږ تا سره رابطه کوو او ته موبایل نه اوچتې او ته د چا میسیج جواب نه ورکې ډېر خلک دا ګیلې کوي کله دا ګیله ماته براه راست راورسي او کله دا ګیله د چا په خوله راورسي نور دا خبره یاده کړي چې نه ده پکار یو عام کس له چې هغه ځان ته څنګه ګوري یا خپل چې کوم حالات دي په دې باندې د عالم هغه حالات قیاس کړي چې یاره دا داعي او عالم دی به م دي شي نو موږ ته ماته په سوونو میسیجه بلکې په زرګاوو میسیجه او ټیلیفونونه او دا راځي نو دا چې هر یو له جواب ورکې او هر یو سره رابطه کې نو نور څه نه پاتې کېږي بیا به م صرف ځکه کاري نو ځکه بخښنه غواړم زه د خپلو ملګرو نه د خپلو وروڼو نه چې څوک هم رابطې کوي ما سره او زه د هغوی جواب نشم کولی نو زه د هغوی نه بخښنه غواړم په اخره کې زه د هغه ملګرو شکریا ادا کومه کومو ملګرو چې دا مبارک پروګرام په دې سکول کې یخودی دی د دې دپاره چې دا مسلمانان راشي او یوسو خبری واوری او کچرت اللہ چاہتا ہدایتو کی نو اللہ دی کم ملگرو چی دا انتظامات کری دی او دا کوشش او محنت کری دی اللہ رب العزت یقوی لا اجمون امر کی او اللہ سبحانه وتعالی یقوی دا عمل قبول کی کینی مانا بیان ختم کرنے دی ادب دا علم مجلس نا دی چی سوپ و مستاز او بیان کون کی بیان نی ختم کرے نمو پوزی عجیب و طریقہ دے او دے دعا مجلس دا غیر پاسو منگو ما اللہ سبحانه وتعالی دی دا ملگرو لا اجر ورکی او اللہ سبحانه وتعالی دی دلتا دا کم ناس علماء چی دی اللہ دی دوی خاص حفاظتو کی او دوی دی اللہ قدرو کی چی مال اجازت را کو دوی بمک کی ما خبرو کلی اگر کزا دا مناسب نگرم چی دا علماء پا مخی او دا مشران پا مخی زا خبری اوکا دلتا چی دا کم ملگری را غیلی او کم چی دا بیان اونی او کمی جگونی رب العالمین دی پا دی طول و بانی دا رحمتون و باران را ووری اللہ سبحانه وتعالی دی دی طول و ملگر و دی روح خند و حاجتون پورکی چی سوک بیماران دی اللہ دی و روح صحت ورکی چی سوک بیماران دی اللہ دی و روح صحت ورکی بچا قرضی دی اللہ دیولا قرضی ختم کی بچا غریبی دی اللہ دیولا غریبی ختم کی بچا غریبی و نیستی دی اللہ دیولا غریبی و نیستی ختم کی
چاته مسیدی مسایل الله دی ول ټول هلک چې سو ګمره دی الله دی ته هدایتک چې سو ګمره دی الله دی ته هدایتک چې سو د الله نه لري تل هری الله دی را واپس کی او چې سو توبه مستغواری الله دی دا توبه قبولک او چې سو دین زده کول واری الله دی اغل توفیق ورکی چې دین زده کی الله دی زمون د علماء حفاظت کی الله دی زمون د زنانو حفاظت کی زمون د زوانانو دی الله حفاظت کی زمون زوانان دی الله د نشو تماشو نه وساتی زمون د ملک دی الله حفاظت کی د نور مسلمانانو ملکو دی الله حفاظت کی الله سبحانه وتعالى دی د مسلمانانو په ملکونو کې امن او امان راولي او سوچ چې د مسلمانانو د ملکونو امن خرابول غواړي رب العالمین دی هغوی د عبرت نښه وګرځي د ټولو لپاره او الله سبحانه وتعالى دی زمونږ د ملاقاتونه بار بار نصیب کی او الله دی څه چې ما ویلي الله دی زمانه قبول کی او موږ ټولو ته دی بیا الله د عمل کولو توفیق راکړي او بخنه غواړم او بیا بخنه غواړم زما مرۍ خرابه ده او بیا ما کوشش وکړو چې تاسو ته یو څو خبرې وکړم ستاسو سره مې مینه وه د الله د رضا دپاره او بل دا چې د چا سره خاص ملاقاتونه د زه نشم کولی ځکه چې د ملګرو مینه یي محبت یي او د هر چا سره میلاوېده دا ناممکن یي او ځکه زه دې ملګرو ته دا وایم چې ځان د هغه سړي په ځیکه چاته چې عذر دی نو بیا به ته د هغه عذر وګڼې نو ځان زما په ځای کوي که چېرته دومره خلکو سره میلاوېده آسان یي په دې ګرمۍ کې او سړی ستړی یي او په سفرونو کې او نور هم داسې مخې ته ورته کارونه یي نو دا که دا ممکن یي یو بیا به موږ هم کوو او که دا ممکن نه یي او زموږ په وس کې نه یي نو زما دا عذر قبول کوي له تاسو چې دلته راغلی او دا زما سره دغه لوی ملاقاتو الله دې ستاسو حفاظت وکړي تاسو ملا تسپارم او ستاسو اعمالو ملا تسپارم او دا هر څه ستاسو الله تسپارم الله دې ستاسو حفاظت وکړي او که چېرته بیا موقع برابر شوه او الله ژوند راکړو نو بیا به تاسو سره په یو بل بیان کې او په بل ځای کې مخامخ شم هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.